جوړ بیا هر کله سرمشي په خیال له ټولو خوګو خوګو کتون کوتا کتون کوته جوړ بیا هر کله وایي ډیر زیات بخنه سره چې زموږ سره د نایټ نه سوري نت کې لګ مسله راځل دي نایټ کوم نایټ کې بنټ کې مسله راځل نو ایم ریلی سوري دا په ډیر زیات بخنه نه واړو تاسو کال زموږ تر روان دي موږ ډیر خپل ډیسکشن شروع کړو چې موږ تاسو خبرې درو کوو د ټول نه فصل دا و چې زموږ واس کلیر روان دي کنه واس مو کلیر نه روان کوا واس مو کلیر وي چې مزید خبرې درو کوو کلیر نه وي چې بیا نه اجازه تو د بیو ټیکټ طریقه کار خودلو خاص کر جواب ته جواب غری بوج سلو بروان نه موږ هم په نمبر رال نو زغل وبښل نو ګورې چې چا زم کلیر دغه کلیر نه دی سمز نه را لري کمنټ سمرم که سانچ دغه ویډیو ګورې نو برابر باندې دغه ویډیو سره شیر کړئ چې موږ ته دغه پته ولګي چې زموږ دغه ویډیو سمره خلک ګوري سمره کسان دي سمره کسان دي کلیر دی راګر سیو आवाज क्लियर दे आवाज से क्लियर दियो मलगी में इसके डॉक्टर से इन दोनों मेडिसिन का तरीका कार इस्तेमाल बताइए क्या ये एक साथ इस्तेमाल कर सकते हैं बच्चों को किस तरह दे सकते हैं जी बिल्कुल एनाकार्डियम 30 मेडिसिन दा सेट करो कालीपाज अद्वान दे दिमाग और टॉप मेडिसिन दी दिमाग द सोच दिमाग और कमजोरी भी बताइए तो बारे में टॉप मेडिसिन दी दावर दियो मां द एनाकार्डियम तरीका कार दा दे ची लस कतरे सार गर्म माखम लस कतरे सार गर्म माखम को वाड़ दियो को गट दियो बलवी दी को वाड़ दी لس لس کدری سال غرم ماخام دریٹی مولا اور کوئی جی پیو چمچ بو کی ایو گٹو بو کی سنگا چی مادا تو وقتی میں چی گورا دو ہمی پیتی دنیا طریقہ کار دا دی تاسو دسی ددی دا خپل کم سر دی تاسو روا دوستو تاسو دوبارہ لیتا طریقہ کار خیم جی دسی تاسو بدی کی اوبر روا لی دی دا خپل سر دی جی کو دا سمر بوتلی تاسو درکلی دی دا خپل طریقہ کار دی دا با تاسو روا لی دیکی موبر روا دوستی دسی د دې لپاره کې تاسو لاس کتره ور واچوي ځي نا ګورې جی د دې لپاره کې تاسو لاس کتره ور واچو د بوتل دمو ډیر ځات سخت دی لاس کتره به تاسو دې ته ور واچوي دا د خلا میډیسن دی دا د وجود د انفیکشن میډیسن میډیسن دی چې مطلب چاته انفیکشن وي ستاسو وجود کې څه قسم مسله وي دا نه پاره چې دا بوتل ډیر ځات سخت دی نو دې کې دا دی برابر شو بل برل دومره برابر نه خدا میډیسن چې تاسو دې سلس کتر دې تور واچوري هغه نه بل تاسو دا کم اس کم نیمه ګنټه وړاندې دی د روټۍ نه نیمه ګنټه وړاندې دی چې نیمه ګنټه مخکې تاسو دا خله کې مخون نه وي اس قسمه خون دم نه وي دا تاسو دې سوس کړئ سمپل د دې دا طریقه کار دی دا دویم نمبر بوتل تاسو نیمه ګنټه مخکې به تاسو د روټۍ نه وړاندې استعمال وي جی خوراک نه د ناشتې نه وړاندې د روټۍ نه وړاندې لس کتری یو ګټو په یی دی بوتل پر سر کې برابرواله جی د دې کې درې نمبر بوتل لې دی واو ګور جی د درې نمبر تین نمبر به لیکلې هم دی درې نمبر بوتل لې دا به هم تاسو دې طریقې سره استعمال وي چې دې کې دا دوی ډیر زات ترخم وي نو دې لپاره کو تاسو لګي وب زیات مروالې بل یو ګټو برابرواله لګ زیات برابرواله نو خیر دی او کنه سو کوچ نه استعمالولې شمه نو تاسو برابرواله جی دې ته ګوري یا الله خیر به ځان وړولې خزه خیر د سوبو بتا سراوالی جی او پدې کې بتا سو دین هم لس کتره ور واچو یو ګټو به یی په دغه سر کې بل لس کتره دین مر واچوي هغه به هم تاسو خدا به تاسو په مړه باندې استعمال وي جی دا ګوري جی دا سي دمر واغستو یی نو کې تاسو وګو مو واچولې دا براوالی جی دین په کې تاسو لس کتره ور واچوي ګوري جی دا بوتل دې زت سخت دی موږ سخت په دې باندې جوړو چې دا چې ارزه ترسيږي نو موږ دا لیکيږي نه دی نه وځي لس کتری مدین اور واچولی تاسو په مړ باندې استعمال کیږي دا په مړ باندې استعمال وي د دې دا طریقہ کار دی لکه بیو ټیکټ کې درې بوتل دي ایک نمبر په مخ باندې سار غرم ما خام درې ټیمه په مخ باندې لګولې دي دویم نمبر بوتل لا سار غرم ما خام درې ټیمه لس لس کتری یو ګټو بو کې چولې لس کلی په نهارا او دریم نمبر نا سار غرم ما خام درې ټیمه په مړ باندې لس لس کتری یو ګټو بو کې چولې هغه مشکل دي دا د بیو ټیکټ طریقہ کار دی بل زموند مهدی د پاره او شربت ملالیږي بیلډونا ګیس کې ور سیر پرته لیکيږي د دې د کمالاتو کو خبر شوی نو تاسو د مهدی د پاره یو ډاکټر له هم نه زیتا سوچ مال صرف بدل شربت را لیکيږي یو داسې شربت چې په 2 منټو کې دنه دنه 2 چمچې مو استعمال کړلی په 2 منټو کې بدن دن تاسو څه خوړلی بس هغه اعظم شو خبره ختم شو دغه لکه دومره فائدہ مند دیږي تاسو سار غرما ما خام درې ټیمه په مړبانی 2 چمچې د دې استعمال کړي ته بیلډونا ګیس کې ور سیر پرته لیکيږي تاسو باندې دا استعمال وي 2 چمچ جی تاسو باندې استعمال وي ان شاء الله تاسو مسر ډیر مسلې د خیر سره واریږي بیلډونا ګیس کې ور سیرپ دی
دو چمچ سار دو چمچ غرما دو چمچ ماخام په مړه باندې استعمال وکړي. بعض وخت بعض خلک موږ نه د کمزورتیا ٹریٹمنٹ کوي کوم چې موږ مطلب پاور 60 ورکړي وي هغه کې هم دا بوتل موجود وي خو دا بوتل او هغه بوتل بدل لې هغه کې دوی یو دی کې دوی بدل ده نو هغه خلک چې ته موږ د پاور 60 کې دا ورکړي وي هغه په نهر باندې استعمالېږي په مړه باندې نه په نهر باندې هغه یو چمچ استعمالوي دا شیکینګ بو کې دې سه مکمل دې شیکینګ یو کړلو یا په دې د دې بوتل په دې سر باندې دا چې کوم سر دي دا به تاسو راوالي دا به مکمل سي راډک پکې دي یو منټ دا به تاسو ډک کړئ دا ویډیو چې کوم کسان زموږ ګوري نو پلیز کاندي تاسو دا ویډیو شیر کړئ چې موږ تاسو نن په مکمل طریقه کار باندې پوي کړی دا به تاسو سره راډک کړئ دا مو شډک کړل یو چمچ دې طریقه کار سره یو چمچ مو خوړل بیا ګور پسې یو چمچ بل راوالي دا د بلډونا ګیس کې ورسره د مېدی او چې څنګه مو خوړل تاسو به جوه کې زمو مېدې خوړل راځي ته ښه شولا زمو مېدې ته ډیر فائدې مې لوشو 2 منټو کې جی خدام ته تداوې ما هغه سوق د دادی لپاره نه استعمالي چې د ټنشن ډیپریشن بیماران دی او د کلونو راځي د مېدی بیماران ولا دا هم استعمال کړی جی نه دا ستاسو لپاره یو ارزي فائدې من سیس دی او ارزي نه مستقیل مونږ دی کیږي خو چې تاسو لږ جاری استعمال کړئ دا به دوی دې طریقه کار سره تاسو دا استعمال کړئ سار غرم ما خام درې ټیمه په مړه باندې د مېدی د بیمار د پر او کچې سوق جن سزان غټول غواړم نن نیمه ګټه وړاندې وتا سودا دوی په نهر باندې استعمال کړئ تاسو ته به فائدہ درکې کو سوق چې زو ډیر زیات خوراک کوم د خوراک ډیر شوکی نیما او زه غواړم دا چې زما زه د خوراک خورم خو زما وزن نه زیاتېږي مالې وزن نه راله او ډاکټر څه بوللا او نه پوهېږم چې په ما د خوراک بوی مړه شین 2 کیلو زیاته شوی مې نو د څه خلک چې غا د خوراک بوی په ولګي کو زیاتېږي نه دې پر خاص کړ دا یو څه دوی دا تاسو ته ملاویږي په 300 روپۍ باندې ته دا ملاویږي نو زما ته خواز ده دي چې تاسو یو کار دا وکي برامې ربانی د دې شربت استعمال له هغه چا لپاره ډیر فائدہ مند دی چې د مېدی بیمار دی او یو هغه څوک چې ډیر زیات خوراک کوي هغه چې خوراک زوم ځان نشم کنټرول کولای غواړم دا چې خوراک مو کوم شو کینی مې خو چې دا خوراک په ما نه لګيږي د سر وزن نه کمیږي تاسو په کم زبانی هم بدک زبانی به خو کو تاسو غواړئ چې زکم خوراک کوم او خوراک د زر زما عزم شي ماته د وزن د زیاتې دوه زیات وزن د زما زیات نشي نو تاسو چې کلم خوراکو کې یو دوه چمچو په سیدین استعمالوي تاسو به وزن زیاتی کیم نه تاسو به د مېدی مسله نه جوړیږي چې څنګه مو استعمال کړی چې 2 منټه 3 منټه دیږي تاسو به د مېدی چې سم خوړل لګر بالکل لګر د بوسو بل څه ختم وي تاسو به بالکل فیل کوئ نه چې ما څه خوړلی دي کو سو کو چې زسان غټول غواړم نو په نه هر د استعمالي او کو سو کو چې نه زسان غټول نه غواړم زسان کمزورې کول نو نه غواړم زه په دغه زمانه صحیح ما خو زما کوم خوراک کوم چې وسمال نور ودن راګي ځکه چې زله کوم مطلب د خوراک بوین په ما باندې راشي نو ما یو کیلو وزن زیات کړی وي نو دا خلکو لپاره دا یو ډیر فائدہ مند شربت دی بلډونا ګیس کې وسیر په نوم باندې دی بلډونا یو برانډ دی بلډونا زموږ یو نوم دی هغه دا مو په نوم باندې رجستر کړی دی چې ډاکټر هیدر ګیس کې وسیر ته بجیدم دا نوم موږ چینج کوو تاسو دا ځان لا غستې شي په 300 روپۍ باندې ته ملاویږي آنلاین هم ځان لا آرډر کولای شي دین علاوه تاسو چې نو مطلب زموږ هسپتال ته سوګرا لګیو نو غستې شي 300 روپۍ باندې دا ملاویږي تاسو دا ځان لا غستې شي ډېر مړه ډاکټر صاحب یو ملګری کمنټس کړی دی وایي چې کله روټۍ خورم او روټۍ کې چې کله زم مرچک خورم یعنی مرچکی خورم او یا چې د کولډ ډرینګ اوس کوم زم په سر باندې درد راځي وایي څه وجه کې دی ډاکټر صاحب غټو وجه مې دی وجه کې دی مې دی پرابلم ده کیپسي کم میډیسن ملاوي کې پتیس طاقت کې دا بزن لوال سر غرم ما خام چې لسر د استعمال کې تا بیا دا مسله کلم نه راځي بل پاتې شو وخت ما یو خبره کول چې ملګری مې سټډي کوي نه کارډیوم دا دماغ یو ډېر بهتري میډیسن دی کالی پاس سوچو ایمان سیریږي ان اکیډمی یو د سیمیډیسن دی چې هغه سوچ چې بازار ته لړ شي په دکان کې سودا ځان لوالي دکاندار له پیسې مورکی او سودا ورته پرخه کور ته راغلي وي نو هغه خلکو ته پر ان اکیډمی ډېر بهتري میډیسن دی کالی پاس 666 یو د سیمیډیسن دی چې سوچ چې زما د بچو یا زما د دماغ ډېر کمزوري دي سیاحت کما خو چې لک تیم تیر شمه نه غار سیری یا سبق والے سټوډنټس کم خلک دي نو سټوډنټان دي خاص کر د کالی پاس 666 استعمال کړي خو د سینا لیکن نه ششت دی نه دی کې دادی چې مثلا دی خوړو سوال تان الله مقبال جوړ دی نه جنا دا به تاسو جاری بزن سر جیب کیوا چې ما سره اکثر په ګاډي کې پروت دي ما سره اکثر جنا مطلب اني ټایم ما سره موجود وي نو کالی پاس 66 دا بزن لوالي سار غرم ما خام درې ټیما د غټو د پاره چې چا عمر د سور له سوکال نه زیات نه لس ګولي سار لس ګولي غرمه دا وړي وړي ګولي دي خو له دې هم د سور چې بوم بو سبه نه استعمالوي لس سار لس غرمه لس ما خام په نهر باندې استعمالوي ستاسو به د دماغو مسله بالکل واري کو سو کې خپل بچول راوړي ما شومان دي جنکې دي الکان دي نو تاسو باغی لراوړي کالی پاس 66
د سوک چې سټډنټان دي دانی د پاره غراوړي سار غرمه ماخام درې ټیم او سمره ټیم چې ورکوي ورکوي لستا سو ماشومان به سترونګ وي ستاسو ماشومان به دماغ خوي ستاسو به دماغ خوي او هر څه به یادیږي ماشومان له سار غرمه ماخام درې ټیم چې د سولو سکال نه کم عمر وي تاسو له پنځه پنځه ګولې ډایرک خولې ته ورچوي ورته ورکوي وړې وړې ګولې دي ستاسو کو چر د عمر د درش تو کالو د لکانو کم وی یا درش کال عمر وی نو د لکانو وز کچ د 23 سال پورې غټی دی شي او د جنو کو چ کم کد نو هغه کو 22 سال 21 سال پورې وی نا یک کد غټی کی برټکار سره خو کو چر تاسو پدال ته مولان دی له موږ کمبینیشن جوړ کړی وی موږ نور میډیسن سره یو ځای کو هغه سره جنو د ډیر زړه تر به وګدی شي او زه دې زما د مور په سر باندې درد راځي ډیر وخت نه درد راځي واده خاډیر نشیدلې سم میډیسن ورته خوای د زنانو کو چر په سر باندې درد راځي او جنرال مطلب زه بدویم چې لکه مطلب اوس دې کې او جوات نه دي معلوم سکوټلیر یو ډیر بهترین میډیسن دی چې مطلب د سر درد لپاره بهترین میډیسن ڈامیانا ډیر بهترین میډیسن دی بل ز سر درد او جوات معلومول پکار دی بل دام دا چې سر درد دا معلومول پکار چې رائټ سایډ سر درد دی ک لیفټ سایډ رائټ سایډ سر درد دی ک لیفټ سایډ سر درد دی یا مطلب فرنٹل ہیڈ ایک دی نو دا معلومات ډیر ضروری دی چې واټ از دی ریزن بیہائنڈ ہیڈ ایک سر باندې درد ولې راځي او په دې خوشاله کې تاسو دا ویډیو شیئر کړئ دا کسان نه تخدیدلی چا کسان را سره یو ځای شوم کاواز اوس کلیئر روان دي دا مړه دوی کال زما خلو کال زما ډیر زیات روان دي یو کال خلمو ګورم چې مسر سودی سول غړي السلام علیکم جی وعلیکم السلام وعلیکم السلام او وای کنه قربان تاسو ویډیو زغه لګې مې تاسو ویډیو غو ما شروع ته جی وای وای قربان څنګه زبر جی خبر ته بل کوم جی ګوره هر یو انسان کې خپل خپل کوالټی اني دی جی دی مونږ به هستلو کې کله چې هستل کې وکنه هستل کې چې کله مونږ سبق ویلو مونږ به دا ملګری را ټول شو یاره مونږ سره پیسې ډېرې زیاتې نه وي خو لکه داسې شل روپۍ دېرش روپۍ به مو راټولې کړلې او پارټي به مو ارینج کړو دا رباب منګي والا کسان نه دي دا به مو راوستل وروره نو د ژوند د هر یو فیلډ نه به خوند اخلي دا نه ده چې مطلب یوازې به دې ته ناست جي نه بلته پکې مطلب بیماران ګور زموږ دلته یو ډاکټر صاحب دی ډاکټر صدام نومې دی داغه پوجه کې به د اتوار په شپه باندې روزانه رباب منګېلي تا ته پته شته او د هغه سړي تقریبا د تدام نوم ډاکټر صدام د یو مریض فیس چې دی درې نیم زره روپۍ فیس دی ټیک شو صدام صاحب ته زمې ما صدام صاحب داسې کې دا خو د پیسې ګټې ما ته ژوند انجوي کول پکار دی دا یو سیس د پاره خپل ټیم دی ټیک شو جی نظر ته وایم چې ژوند انجوي کول خو به غواړي کنه روغه خان بس وی کنه جی ژوند دی ګور اول خلک ور زبل اوس کلی ته لاړم کلی ته اوري نو چې کلی کلی ته لاړم نو کسر سره ملو شو ما په جندل نو پوډو کولې به زلي دلی ما اوري نو ماته ویلی ور کنه اوس موږ نه پیژنې مال ولی ما ونه پیژنې یار مال وخت ډیر دی منګم ډیر و بعد به زو کلی ته کنه وخت ډیر زیات تیر شوی دی ما نو صبر ته زو یم نو ماته وی چې زغه پلان کې مولا بیا هم زه ترانه لیل کنه وې ته ما سره دومره ګوره چې وړو کې مونږ بغي کې ګرځولې پلان ما دا خبره ډیره بد ولا کېدله وجه دا و چې دې خلکو کې دا شعور مرا وستل په کار دي چې انسان په یو حال نه دی الله تعالی په یو حال باندې صرف الله دی انسان بدلیږي نه بدلیږي په وړو کې الی کې ځابل نو کس ویل یو کس خبره کړو چې نه دا تاسو نه ډاکټر شوی ته مخې بر ریډیو کې ویو پلان کې ویو ډیګری وی کنه لاګه ما څه خو ویل نه شو دومره برتوی ما ورته ما چې دا ته ځم
ته کوم مخکې ماشوم مې کنه پرتوک به دې نه چلو همدسې به ګرځېدلې مخکې به دې کټ کې متیازې کړلې اوس غټ شولې مخکې به چې دنه مطلب دا ده چې چغې به دې والې پوز نه به دې کړي دا روانو اوس دا ماشاءالله غټ شوي نو ژوند دی ورور ژوند کې انسان کې چینجز راځي تعلیمونه کوي تعلیم کوي زما یو ورور موږ سره دلته به و په یو پرایویټ سکول کې به جاب کول ورور مې دی که نه نن سبا په امریکا کې شکر الحمدلله د هغه یو داسې نوم دی په امریکا کې ژوند تېرې لګیا دی او په امریکا کې به د امریکې خلک دومره پخه جاب باندې وي چې کوم جاب باندې زما ورور امریکا کې دی نو زه دا وایم چې ژوند دی محنت به کوې خواري به کوې نو هر څه به کېږي د خیر سره نو ستا نه موږ سره ورته به راته سندره به کوو ټپه به راته وي دلته وایي بته راته د ګاډي اواز وکړو په خوله باندې ځه ګڼنه نه ته څه ودنه پرېږدم ګوره تا په ما باندې ډېر ظالم ټک دی را باندې وکړو ستا د خیر سره کوه د ګاډي ارم ده ته ورور نور نور پرېږدا زه دا وایم ستا نوم څه دی نوم سلیمان خان هسې ژوند دې ډېر تېر شي که نه جبل وداوي ما ته دې سندرو پورې رایاده کړله مونږ به په دې اسټلو کښې ناست وو په خدای دې یقین کېږي ګورې کله به پیسې وي او کله به پیسې نه وي کله به م راټولې کړې او کله به څه وکړې څه وکړه نه زما یو ملګری دی ډاکټر سلیم نوم یې دی د زړونو ډاکټر دی نن سبا پېښور کښې ډاکټر سلیم افریدی صاحب نوم یې دی او بله ورځ ما ته میسج وکړو ډاکټر صاحب وایي زاړه وختونه دوباره تازه کول غواړي ما ورور زاړه وختونه نه تازه کېږي خو مونږ یې تازه کوم نه تازه کېږي ټیم اجازت نه راکوي راله ټیم نه دی ټیم نه دی تا سره به ملاقات کوو د خیر سره انشاءالله چې کله مکمل شو ملاقات به کوو د خیر ښه ورورم بس تا ته خو مونږ طریقه کار خلي د خیر ته فیسبوک له وګورځه تا ته خو ته ما ته لږ مړه د ګاډي اواز وکړه نورې خبرې پرېږدې ورنګه ته ووه نو څه کې ګاډي له وځې سر وروره خو دې ومنه په خوله راته وکړه په خوله خبر وکړله خو زه دغه په یو حال باندې صرف الله دی او دا یو